अल्लाह ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। सूरतुल कौसर द कुरान मजीद दटोलना मुख्तसर सूरत है। तो ये सूरत सबब नुज़ूल चाहे तमाम खलक शान नुज़ूल हुई यानी आगा हालात चपाए के दा सूरत नादिल शो। शान नुज़ूल या सबब नुज़ूल कल यवी और कल गणी मुख्तलिफ हालाती मुख्तलिफ हालातों पर बिना बांधे कल कल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबाज़ अहकाम और बाज़ आयात नाजिल की। बदे के दे इज्तिहादों डेर दखल इश्तर है देव जना असबाब नुज़ूल के इख्तिलाफ रातलेशी यानी मुख्तलिफ किस्म हालाती यौ कस तयौ हाल मालूमी बल तबल मालूमी बल तबल मालूमी और आगे टोलो सर मुतालिक यो आयत या यो सूरत राशि द खलक दा इख्तिलाफ दा से गणी चितबवे गंददा द तजाद इख्तिलाफ इख्तिलाफी बेशक लेकिन अकदा से इख्तिलाफ न रहे चदागे पर बुनियाद होंगे तो सबब नुज़ूल या दशाए नुज़ूल ने इनकार तो देवज न दे के इज्तिहादी दखल डेर रहे दा मतलब हम न रहे चार सबब नुज़ूल सही हुई तो दा मतलब हम न रहे चार सबब नुज़ूल गलती या मौज़ूई। इल्मी दुनिया के आरा खबरात दलील पर बुनियाद कौलिशी और दलील पर बुनियाद पर खोदिश इल्म मैदान के असल खबरात इख्तिलाफ और आगे फैसला दाद दलील पर बुनियाद की मुंग यौदा से ज़माने के जुन तेरो चपे के खलक दलील न पेजे बल्कि दा वही च जमुंग काबिर दा वही जमा उस्तादान दा वही जमुंग मशरान दा से कोल इल्मी दुनिया के देत दलाइल न हुई ना महज जो खबर खल की गई दलाइल द शरीयत सलूरी यो तो कुरान वही बल तो हदीस वही बल तो इजमाद और मत वही और बल मुश्तहिद आग कौल चागाद कुरान और सुन्नत न माखूज या इजमा उम्मत बार केफ तो चा वहना कवल तो चा खबर कवल तो चा दमशर या कौल या चा ताबीर या ज़ौक़ ये तो दलील नहीं रहे। अलबत्ता के इल्मी सो बुनियादों ने भी न सड़े आगा बतौर या इल्मी कौल वाहली और चिकले इल्मी बुनियाद नहीं न बेपरी नहीं तो बार केफ सबब नुज़ूल कल कला सहीह रिवायतों सर साबित और कला गए इज्तिहादी अमर पादिश रे सूरत सबब नुज़ूल ये कम हालात तो चदा सूरत नादिल अल्लाह ने इंसाना ने इब्तिलागा ने मुख्तलिफ तरीक़ों से गई दटोलो ना ज़्याद तकालीफ पाम्बिया अलैहिस्सलाम रावली और आगे मकसद इब्तिलाई खल्क़ तम खोदली च दे पैगम्बर ला माँ का दर्जा और कड़ा दे दागे मुस्तहिक़ देवज नमंगूरु च सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम माने देर इब्तिलात थी कले बादशाह उड़त गुर्जी और कल और तो इकबल ज़ुआ लाल का दारेर मुश्किल हालात
दे अंबिया अलैहिस्सलाम के दटोल आखिरी नबी जमुंगा पैगंबर दे सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगीला नारीना औलाद वर्कलू मशरे ज़ोए दागी कासिमो द्वैम ज़ोए अब्दुल्ला चाहता वे तय्यब व ताहिर हुए दा द्री नहीं बल्कि दा दया कस द्री नमुनरी अब्दुल्ला चे नुम दागा तय्यब व ताहिर दादो माशुमान द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मशरिक़ ख़ज़े सय्यदा खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा नशवी और यो दागी यो कशर माशूम दे इब्राहीम दागत अमूर नुम सय्यदा मारिया क़िब्तिया रज़ियल्लाहु अन्हा दादरे नारीना औलाद दी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन आजमाइश और इब्तिला उस दादा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दाग जामन बालिग वाली तो न रसई और माशूम वाली के मुड़ गई तो देवजना दागे ज़माने द मुशरिकान ख्याल लाओ चदा अल्लाह पैगंबर न दे बल्कि दासो गुस्ताख दे जगह दला दरब बची न और गई और कवर की नाते मुड़ गई और दाननम द डेर आए खल को ख्याल ले चार दिन न बेखबर बाद खल को औलाद न की चाचे औलाद न की कि ना गरीब या गरीब अब अखबल सनोई खुदा माशरे न प्रीति कल पे गौर वर गई फलान के कोर के वच गोए ऐसा दिखा अजीब व गरीब खबरी दे खल्क पता न लगेगी चे दे खल्क के वाक़ कल रजी औलाद वर कवल पदे के द इंसान द नेके या द बदे से मसला निश्ता दारेंगे पदे के दा हम निश्तरे च दा बंदा नहुसत वाले रे दास पेरे रे दा बरकती रे कदा शांति न पकार दाए च दा अंबिया अलैहिस्सलाम द टोलो न ज़्यादा औलादी तो ज़्यादा औलाद होंगे यो पैगंबर गुरु सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम चिराग दोलिस बजी नूर अंबिया अलैहिस्सलाम हो द चायो बचे रे द चाश्ता नाड़ो द औलाद के दल या न के दल दे सर ताल्लुक निश्तरे चदा बन आदम खरे यादा खराब है दे सरे हम ताल्लुक निश्तरे चदा मुसलमान ने को काफिर ने दासे दासे खलक तरे पदे दुनिया के चागी दसरा अल्लाह न मनी तक चाइनीज द चीन खलक अल्लाह न मनी सुचत दहरियान दी नागीर औलाद सो बोल गई और कदा औलाद पदे बांधे चे दास पे रही ने ब्याह पकार रहे चे दागीड़ औलाद न गिरे जनप एगम चे द मुसलमानान द खलोना दा किस्म खबरी उली उजी देना मालूमी की तरह चे दाखलक ने इस्लाम पीजनी नदी अखलाक उफा की तिरशी हुई और ना अखलाक पीजनी दाखो खालिस डंगर दी डंगर तो अल्लाह देन दे यह बोले मैं यशा विना था वह यह बोले मैं यशा ज़ुकूर अल्लाह फ़खर चालत ही लुणा वर की चालत ही दामन वर चालत वाला वर की वह जालो मैं यशा अकीमा और बाद खलक बिल्कुल शंड की शंडेदल दस पैरवाली दलील खोल रहे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सय्यदना ज़करिया ला औलाद नवर को नेवर को और चिकर आतिया उकारिश नवरे को दा किस्म खबरे दफलेना वासल दासल के दाग इंसान इंसानियत खत्मुल चाचे औलाद की
एहतियात पकारी बदी सुनो द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नारीना औलाद न खल्को मखौल शोरों को औसम कई खन बने मखौल लाओ चिकदाद अल्लाह रसूल वे तदबा औलाद नारीना पैदल वे और चिकले औलाद न पाई लिहाजा दे अल्लाह रसूल न दे और चिकले रसूल न दे तो देखो ले वने दे मस्तूर दे मजनून दे दादे चिकम खबर है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा बदद तर्जुन द पोरे बाकी पादिशी उरुस्तो जदे संग मुलशी दा वखरश ज़कात यो प्लार मिशन दागा औलाद मखी गई दयो प्लार सोच दागा फिक्र दागा तालीमात दा औलाद पल मीरास तस्लीमी गणी यो मखी गई है मुझे कल दे मुलशी न मुंग पर दीन इस्लाम न बेगम दारे कुफार यो प्रोपेगेंडा आगे हालातों के अल्लाह सूरतुल कौसर नाज़िल और पाए कि सपेड़ा तुमने मजबूत रहा चिकाश से सड़े द कुरान पर अरबे पे दे से अल्लाह रीद सोए अल्लाह सफा ऐलान को चिमा कान मुहम्मदुन अबा हदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन व कान अल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह ऐलान दे न दे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबा हदिम मिर रिजालिकुम प्लार दयोतन स्तासोपम सड़ो के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दयो सड़ी प्लार न दे यानी दागा औलाद सड़ी तोपता बालिग वाली तो नहीं रसल अल्लाह इदा भाई दस तदा औलाद बा पना बालिग वाली की वफात की लेकिन दे बावजूद जमाए लान दादे चला के रसूल अल्लाह व खातमुन नबीयीन दे दा अल्लाह रसूल ले खातम दे अंबियाओ दे जमा रसूल ले अल्लाह ऐलान दाओ गप लगावे बकवास करे दावलाद दे सर रस ताल्लुक दे चदा खसड़े वे या खराब सड़े वे या दा रसूल ले या रसूल न बल्कि अल्लाह गल रिसालत वरन के आवाज़े व खातमुन नबीयीन और खातम ने अंबियाओ नबूवत पदवान खत्म शो नरस्तो बरसोक नबी बन राजी यो दा ऐलान अद्वैमा ऐलान को कम जी मंगवेले इन्ना तो इना कल कौसर मुंगतार कौसर दरकड़ दे मुफस्सिरीन कौसर के गण अक़वाल नकल गई तफसीर में खुदटोल नज़ियात अक़वाल वरीक़ यो कौल ले अल कौसर मने अल कुरान अल करीम इन्ना तो इना कल कौसर मुंगतारा हौद कौसर दरकड़ दे ने कुरान में दरकड़ दे दा कुरान तर क़यामत पूरे चली दुन की किताब है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून क़यामत पूरे चली दुन की किताब है और क़यामत पूरे सुमर मसाइल से पैदा की दागे तफसील कुरान मजीद के मौजूद है किताब नहकिमत आयातु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर दा मजबूत किताब है मजबूत मुस्तहकम और ये आयतों की तफसील ले दहारे ज़माने मुश्किलात और कुरान के हल की अरे इंसान किताब न रहे चागा सल्लसकाला या शलकाला या देशकाला या पक्षकाला वो चली तदा क़यामत पूरे चली दुन की किताब है मुफस्सल किताब है दे किताब तब खलक मुहताजी और दा से खलक ब पैदा की चाहिए बदा कुरान सीने सर लगई तरके में दुनिया के कुरान मजीद मौजूद है तो तरागे पूरे बाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आलम दावचती खलकार सो न मुखालफत कही गई नहीं शैतानान कार समर जोर लगवली शिव दे लगई लेकिन कुरान मजीद तो दुनिया न खत्मे दे कुरान वकल खत्मी
کله چې قیامت نږدې شي. د قیامت علاماتو کې بالکل آخري علاماتو کې او علامت دا دی چې د قرآن الفاظ به الله اوچت کړي. دلته دنیا کې کاغذ وہی لیکن ہے کہ وہ الفاظ نہیں بیا. خدا بالکل قرب قیامت ته د کوم خلکو چې خیال لري چې ګنده پیغمبر مړ شي نو دین به ختم شي. دا دین داسې نه دی چې د پیغمبر په وفات دې ته نقصان رسي. په دې وجہ د یو سړي ذهن دی دا نه چې فلانې نه نو دین به ختم شي، فلانې به نه او دین به چلېږي. ځکه دا دین د الله دین دا اللہ دے. اللہ دے لپاره افراد پیدا کی، یو ځای کې نه بل ځای پیدا کی، بل ځای نه بل ځای پیدا کی. د دین بنیادی کتاب هغه د القرآن او دې ته الکوثر وایي. د دین څومره منابع، د دین څومره مسائل چې دي د هغې بنیاد هغه د قرآن مجید. دیو جنا د مسلمانانو فرض داری چې هغې د الله کتاب زده کړي. دا د یو عالم فریضه نه ده، دا د هر مسلمان فرض دی. زمونږ د خلقو خیال نه چې جماعت کې یو ملا صاحب بناست دي او قرآن به هغه وایي او قرآن به هغه ګوري او قرآن به هغه لولي، بس هغه کافي ده. دا کافي نه ده. په قبر کې چې انسان لپکاریږي هغه د الله کتاب وي. دیو جنا یو مفصل حدیث کې راځي چې کله یو سړی د من ربک من نبیک او ما دینک جوابونه پوره کړي، صحیح ورکړي، نو ملائک به تپوس کوي من این علمته وما دریت، تا ته کوم ځای نه دا جوابونه معلوم شوي؟ دیو جواب کوئی قرأت کتاب اللہ، ما دا اللہ کتاب لستلو. دے جملہ باندې ہر یو سوچو کی چې چا دا اللہ کتاب نہیں لستلے ناغا دا من ربک ما دینک و من نبیک سے جواب دی. دا سوچ یہ لمحہ فکریہ چی ہوئی اغدا غدا چې قرأت کتاب اللہ ما دا اللہ کتاب لستلو. قبر کی جواب یواز عالم صاحب له ورګي. قبر کی جواب هر هغه سړی ورګي چې په هغه باندې ژوند او مرګ راځي. خدا مګنه چې ګنده دا فرض کفایه دی، دا فرض عین دی. څنګه چې مونږ 5 وخته فرض دی، دا رنګه د قرآن مجید زده کړه دا فرض عین ده. دې له وخت وباسه. دا پدې نه کیږي چې یو سړی په کال کې یو 2 منټه یا 3 منټه چې درس ته کېناست، دا خپل هم فریضه وګڼئ. او زه نه پوهېږم چې یو سړی د قرآن نه بغیر ژوند څنګه تېروي. موږ ته خدا ډېره مشکل ښکاري چې قرآن مجید د سړی دروازې 10 منټه 20 منټه 25 منټه د هغې آیتونه نه لولي، په یې کې غور نه وي، په یې کې فکر نه وي، په یې کې تدبر نه وي، نو دی څنګه ژوند تېروي؟ قرآن مجید دا په تیرو کې یو رڼا ده. د تیرو نه انسان رڼا ته راوباسي. کم خلک چې د قرآن نه واقف نه دی نو دی خو ټول عمر غریب تیار کې دی، دی رڼا نه پېژني. د بعضې خلکو خیال لري ډېر داسې شته دی، اوس هم شته چې هغې وایي چې که قرآن کې هدایت وي نو دا خو ډېره موده وشوه، د نازلېدو پکار دی چې ټول خلک مسلمانان شي. بیا د بعضو د خلونه دا هم روزي چې قرآن کې هدایت نشته، هدایت یو خاص کتاب کې دی چې هغه خلک پړاوي. زما د ترې یو زوی دی 13 هفته ما سره خبره وکړه دغه شی او حلفیې ووایي چې فلانګي راته وویل داسې چې که قرآن کې هدایت وی نو دا خو پکار دی چې ټول خلک سم شوي وي، خو قرآن کې هدایت نشته.
ہدایت افلانی کتاب کے دے چخلے کے پڑھا ہوئے نمار ٹیتا اور تو سو ہوئی بیمار دھگا ہوا نا نمار ٹیتا ہوا چھ پتا کہ ابو جہل کے سفر رکھ دے قرآن کی ہدایت نہیں تھا ہدل للناس و ہدل للمتقین دا قرآن نہ دے یو خبر ادا ہم دا چکہ دا قرآن مجید نے علاوہ پبل کتاب کی ہدایت وے نہ اللہ پبل کتاب نازل کرے چکرے دا مسلمانانو دا قرآن مجید پبارے کے دا خیال لے دا رسمی مسلمانانو نور خلق بس ہوئی قرآن الکوثر دے یو تفسیر دو انا اعطیناک الکوثر دا دے چونگ تانا قرآن مجید در کرے دے دا الکوثر دے دا یو تالاب دے دے اوبو دیر زیادت خوگی دی گبین نا زیادت خوگی دی اور دا وور نا زیادت یخی دی اور دے اثر و نفوذ دے عمل دا پا عقیدہ کے اور دے انسان پا جسم کے دا دیر قیمتی دے دا گبین نا زیادت تیز دے دا جدا چے خلق پدی پوئی گی نا کم خلق چے قرآن نا واقف دے غی نو تا پوسیخ پختانے وی خر دا خید پا خوراک سکوئی یو جاہل سڑے یو بیدین سڑے دا قرآن پا فضل و پا کمال سکوئی دے فضل و کمال بانے خو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوئے دو اور دے فضل و کمال بانے خلق پوئی گی چاہیلا قرآن مجید ورزیخ قرآن داغی حال خودل دے چہ ترا آئینہم تفید من الدم قرآن چہ اور اس طرح نے اوخ کی بئی گی ذکر چہ پدے کے کم کم ہدایت دی کم کم رہنمائے دی دا مستقبل کم کم حالات دا خود لی دے انسان کے تقوی کم صفات پیدا گئی بارگیف قرآن پدے دنیا کے الکوثر دے او آخرت کے الکوثر حوض کوثر تو ہے حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دایو تالاب دے اللہ بے مال قیامت کے راکی اب یا فرمائی دا غی اوبو آغا دا گبین نزیات خوگی دی کوئی نزیات اس پی نہیں من شربا من ہو لم یزما ابدا چاچے دا غی نے یو گوٹ کردے دیو بیا جنت تتلو پورے تگی کی گی نخ یعنی داغے اوبو سکل دالا جنت سرٹیفکیٹ دے اب یا فرمائی پا غیبانے با آپ خورے گلاس ورطوائی مون گلاسو نا دا اسمان دستورو نسیوائی خلق برازی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زبا پخبل لا سغیلا کوثر اوبور کو اللہم جلنا منہم دا دیر بے سعادت دے چی امتی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلاسنا دا کوثر و بوس کی خدا چالا ورگئی سعادت خدا آگا چالا ورگئی چاہتا دنیا کے دے کوثر نو بوس کلی دنیا کے زان خلیقلی دا قرآن مجید دا پارا سمشقت اکڑی تکلیف ورداشت کری زمون خلق اول درس تکینا او ککینی 2 منٹا پسو دیخ دا اہمیت نیشتا ہو دے پا اہمیت سے پوئی ما اختیار زو کا خر دفید پا خوراک نپوئی قیمتی نا قیمتی چیز کی دا زناورتا بے سپوئی یو سڑے چے بے علم دے دا اللہ دا کتاب غصر اہمیت نیشتا رسرا ابا دے خودم را بے غیرت دی چاگی تر شلو شپیتو کالو شپگو شلو کالو پوری دا قرآن دا الفاظو نم واقف نہیں ناظرہ قرآن ہم نور دلتا دیر مخ کیا سڑے مرشے و قرآن مجید نور تو ازامن ما پسرال ویپلار پسی ختم کو موت ایغا چرتے ویلے ہو دنیا کی پخپلے تکلیف کلو چو قرآن مجید ازدہ کی وینان میں زمان کا خرخٹ گیا
دله دای سو کو ګوره چې خپل ضمیر خرڅول شي. پښپېته کال کې یو سړی دومره اهمیت نه ورګي چې هغه د الله کتاب را واخلي لسمنټا شلمنټا پنځشمنټا کې هغه چالزدګي خدا عالمان زیار نه دي چې هغه پسې ختم کړي پیسې جیب کې اچي او ثواب هغه دمه دا پیسو د پاره دې خلکو وسحالي په قرآن د ټول نه غټ قسم ماغه خوري چې هغه به غیرل ته ورځي نه کم له چې ورځي په قرآن قسمونه نه دا ډېر لوی هلاکت دی لویه تباهي ده چې یو سړی د اسلام مدعي دی هغه د قرآن مجید د الفاظو نه واقف نه ته خو معنا او مطلب ګورې هله دغه هم نه ورځي. دلته یو بابا الله دې وبخښي وفات دی اوس دلته زما مخې ته به ناست دا سختې خبرې ما څه جملې ویلې ما ته دا پته نه وه چې د کوم ځای خو بیا یو 3 کاله غایب شو یو 3 کاله پس هغه خپل نوسي ما پسې راولېږل چې ته راشه هلته کې یو تقریر وکړې زه لړم نو هغه بابا بوډا په 3 کاله کې قرآن مجید زده کړی و ما ته چې تا بې غیرته وویل نو ما یې چې دا خو واقعي بې غیرتي ده چې سړی بوډا شي او د الله کتاب نه ورځي دا بې غیرتي نه ما ته چې ستا خبره ما ځان ته وزرودله او د هغې د وجې نن ما له قرآن مجید راځي 3 کاله کې ما قرآن مجید زده کړ او دا ویلی شي سړی دا چې نه شي ویلی خو علا هغې چې سړی دې توجه وکړي وخت ورله ورکړي زمونږ دې جومات کې ډېر خلک داسې و زمونږ د والد صاحب نه مشران وو او هغې قرآن مجید زده کړی و ګڼ خلک شته خو دا فکر وکړئ دا پیغور نه دی بلکې دا یو زورنه ده چې یو سړی څنګه مسلمان دی چې د په 15 کال کې 1 منټ هم د الله د کتاب دپاره نه دی ورکړی دا څنګه مسلمان دی قیامت کې ورکوي د کوثر نو باغ چاله چې هغه دلته د کوثر وبسکلي او چې نه یې اسکلي جګ دی وایي زمونږ ذمہ داري صرف خبرول لیستا چې ته خبر شي چې که حوض کوثر نه وبسکل غواړې د هغې علاج دا چې قرآن زده کړه دلته کې هغې کوثر نه حدیث کې راځي څه خلک وایي زما امتیان بښکاري لاس به یې پړقېږي خپې به یې پړقېږي دا د نبی صلی الله علیه وسلم د امتیانو علامت لاس پې د هغه چا پړقېږي چا 5 وخته مونځ کوي د جمعې په یو مونځ کولو باندې سړی د هغه لاس پې پړق نه وایي دا کوم چې بیلمازې دي هغه ځان لغم وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امتیان په څه شي پېژني د لاس پو په پړقېدو باندې تو ډېر شي خلک به یې لاس پرې پړقېږي روان به یې دې دپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوثر نه اوبه وڅښي نو حدیث کې راځي یحال بیني و بینهم زما د هغې په منځ کې به ملائک حایل شي او زما د کوثر نه داسې وترئ لکه څنګه چې پردی اوښ سړی د اوبو نه ترئ نه به یې پرېږدي الله دې مونږ په داسې خلکو کې نه کړي دا هم د هغه امتیان دي لاس پې یې پړقېږي لیکن دین کې بدعات پیدا کړي زه به وایم دا زما ملګري دي نو ملائک به راته ووایي چې نه انک لا تدري ما احدثوا بعدک تا ته پته نشته چې دوی ستا نه وروستو ستا په دین کې کم ترمیمات کړو کوشش دا کوئ چې د نبی صلی الله علیه وسلم سنت باندې عمل وکړي زموږ د خلکو یو مرض دا دی چې کله ته سنت وې دی به تا ته بل څوک وښیي چې پلانی مولوي صاحب خو داسې کوي کوي به نو څه په دنیا کې یو ذات دی چې د هغه اتباع لازم ده هغه دی سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بل څوک خو نه دلیل دی او نه د هغه اتباع لازم ده دا خلک د ایمان په بنیادی کلمه نه پوهېږي د لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو مطلب دا دی چې زه به اتباع صرف او صرف د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نو قرآن
د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې مشرکین کوم پیغور ورکو د اولاد بالغ والی ته نه رسیدو، نو قرآن دا غي جواب ورکو چې مونږ تعالی کوثر درکړل. دنیا کې د دې پیربونو خلق وي چې ایله قرآن ورزي، نو الله سے گنجان نه ایله نور پیربونو خلق ترې چې ایله الله کتاب ورزي. فکربونو اربونو خلق نه چې هغه د قرآن حافظان دي، او اربونو خلق نه چې هغه په ناظره قرآن امر دي. تشپانی پکې لګوندای چې له ناظرم نور دي، حکم چې له نور دي نه هغه خپل فکر وي. دا قرآن څخه تاوان نه کوي، دا الله او رسول تاوان نه کوي بلکې خپل تاوان کوي. دا یو خوشخبری ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې انا اعطیناک الکوثر. او بڑا خوشخبری دار آخر کے چین نشانک هو الابتر. کم سره چې تا سره دشمنی کوي د دین په بنیاد باندې کوي هغه ابتر دی. ابتر دا مطلب چې دا هغه لکه نه بے لکه غوندره بے لکه به خیر ده وي بے لکه هغه چاته وي چې دا هغه مشن ختم شي. ابو لهب، ابو جهل، عقبہ، ولید، شیبہ، عبداللہ ابن ابی انور بیش میرا خلق داغی اغا مشن سے شو دنیا کی آیا وہ چلے ختم شو. در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد نو بے شک نارینا اولاد نو اللہ ورکا بیت واغس، لیکن اغلے مرگری دا سے ورکلی دی چاگی دریابونو کی پزنگلو کی آگے علاقوں تا دین رسول دے چلے انسان عقل حیران شي. اگر زامون نزیاد قیمتی او داغه دشمنان اگر نیست و نابود شو. دا دو خوش خبریں دی انا اعطیناک الکوثر این شانک هو الابتر. خدا بکلے کی دا دوا ذمہ دارے بم پورا کول غواړي. فصلی لربک وانحر. دا دوا حکمونه دي موز و اهتمام سره کول پکاري او مالی عباداتو نه با سړی سټ ناړي. چې کله دا دوا کارونه تو کې دا دوا کارونه زما په ذمہ باندې دي. دیکھو مختصر شان صورت، لیکن امام شافعی رحم الله فرمایل چې دې کې د دین یو ډېر لوی حساب پټ پروت ده او که سړی تفصیلات کې ورنوځي بیا هغه باندې ډېر څه ویلم شي او ډېر څه لیکلم شي. یعنی انسان له الله کامیابی کله ورکوي کله چې دی د الله شي. قرآن صاف فرمایلی دی چې کوم سړی هغه کې تقوا پیدا شو، للهیت پیدا شو، یرزقه من حیث لا یحتسب. الله بدله د هغه ځای نه رزق ورکوي چې د واړو ګمان نه. زمونږ د ژوند مقصد څه شی دی په دنیا کې؟ رزق ګټل لګا قبل څه شی دی؟ یو رزق ګټل دی هغه په تقوا کې شته. سړی کې جماعت ته ځي راځي او متقی شي نو د رزق لوز الله کړی خو هغه چې موږ ته الله رښتینی ښکاري شي موږ ته الله رښتینی نه ښکاري. په دې وجه که د مونځ فرض ټایم راشي نو موږ خپل کار نه قضا کوو اگر چې مونځ قضا شي. زما د وینا دا مطلب نه چې انسان د محنت نه کوي، انسان نے محنت کی لیکن مونږ نه قضا کوي. زمونږه مونږ قضا شي بلکې بعض خو په هفتو قضا یې، بعض په میاشتو قضا یې او بعض د کلونو قضا یې. او دا یو مونږ قضا کېدل دا خو زمونږ په نسو ګناه نه ده. یا مونږ امام پسې نه کول دا مونږ ته ګناه نه ښکاري، دا ګناه کبیره ده. مونږ جماعت سره نه کول ګناه کبیره ده. الزواجر کے نور بیشمیر کتابوں کے دا پا گناہ کبیرہ کے سر فہرست ہے. دے وجہ صحابہ کرام با چھ جب سر منز اونکو تو جڑل بے بیا کور بناس تو بے ازم منافق شہ بیا با نور صحابت لگلے بے تسیلی ورکو لچنا ستانا غلطی شوی دا تا منافق نہیں. زمونگا احساس کے دغا شانتی شو نو خبر بسمائی، لیکن زمونږ احساس د صحابه کرام غوندې نه دی ځکه مونږ دین نه ډېر لرې ځو. خدا دې مختصر صورت
द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतराज़ जवाब